د هوم پیج دا کم سټرکچر چې دا برابر شو خو چې زه اوس دې پیجز ته راشم نو دلته چې دا کومه منیو ده نو دا برابرول غواړي ټول ناول خو به زه دا کار وکړم که موږ دې لی آوټ ته سوچ وکړو نو دا څونه دغه چې دي څونه هیډر چې دی په آیټمز پیج باندې پلیئرز باندې دا الموست دی دا هیډر چې دی یو شان دی صرف پکې لګي د ایشو آیټم دا موډل چې دی دا به کې بیا چینج کیږي نو دې دپاره به زه یو کار وکړم دا هیډر چې دی دلته کې به زه یو بل فولډر ځانه جوړ کړم او فولډر له به زه نوم ورکړم کمپوننټس زه به اول دلته کې دا خپل بل دغه چې کوم دی ما زوړ ویب سایټ یو جوړ کړی github.com/jc_swat په دې کې ګورو چې دې کې دا دې له ما فولډرز له یو خاص سټرکچر ورکړی دی نو اوس دغه شانتي یو سټرکچر چې دی دې له هم ورکوو چونکې دې کې دونه فایلز نشته دا یو سمپل غونډه کې دی نو دې له موږ لږ وړوکی شان سټرکچر هم ورکولی شو کنفیګریشن دی یو انکلوډز دی چې دا فایل موږ انکلوډز کوو ټیک ده نو په انکلوډز کې دنه بیا مختلف دغه موجود دي نو دغه شان به زه هېڅ کار وکړم چې دې له به هم زه اول یو انکلوډز فولډر جوړ کړم انکلوډز په نوم باندې دا جوړ شو په دې انکلوډز کې به مختلف کوم فایلز چې دي هغه به موږ ایډ کوو دا انکلوډز فولډر شو په دې فولډر کې به دننه موږ یو فولډر ایډ کوو هغه به شي کمپوننټس په نوم باندې کمپوننټس په دای چې چونکې دا خو اوس وړوکی دغه دی دونه کمپوننټس پکې نشته خو ښه دغه دی چې په دې کې موږ دغه ایډ کوو په دې انکلوډ کې به هم زه لیک یو فایل ایډ کړم د انډکس په نوم باندې index.php دا به صرف د دې دپاره چې دلته کې څوک ډایرکټ ویزټ کوي نو چې هغه مطلب لکه که زه د دې نه دا فایل که دا زه اوس ویزټ کړم /includes ټیک ده نو اوس دلته کې څه نه ښایي خو که زه په انکلوډس کې دننه چې ما دا بل دغه کم جوړ کړو کمپوننټس چې زه کله دا کلیک کړم نو بیا به دلته کې ماته دی دا کم دغه چې دا لیاوټ ښیي او کوم فایلز ټول چې هغې لیست ښیي نو ځکه پکې ما دا انډکس فایل ایډ کړو چې دی هغه نه ښیي نو دلته کې یو امټي پیج به درته ښیي او چې کله انکلوډ کې فرض کړه دا څوک ډایرکټ انکلوډ کولاوئ نو د دې زه بیا ریډایرکټ کولی هم شم په هیډر په لوکیشن باندې ټیک ده دې زه بیا ریډایرکټ کولی هم شم خو هغې ته لا اوس ضرورت نشته اوس صرف موږ خپل کوم سټرکچر چې دی هغه جوړو نو انکلوډس کې کمپوننټس شو په کمپوننټس کې به شي چې هیډر به زه دې یو فایل به جوړ کړم یو به کې انډکس فایل جوړ کړم انډکس فایل به کې زه جوړ کړم او یو به کې زه جوړ کړم هیډر فایل مین فایل چې دی هغه به زموږ پیجز هیډر به صرف نوم ورکړم header.php نو په دې کې به زموږ هیډر راشي اوس دا کم هیډر دی دا به شي چې د دغه پیج نه علاوه چې کم پیجز دي د دې ډیشبورډ کم پیج چې دی د هغې نه علاوه چې نور څونه پیجز دي دا ټول پیجز چې دي که نه دا به د دې هیډر راځي ټیک ده نو دلته کې دا هیډر فایل چې دی په دې هیډر فایل کې به زه د دې دغه راولم دې کې پیجز کې به زه یو پیج کولاو کړم گیمز پیج به زه کولاو کړم ټیک او د گیم پیج نه به زه دا کم هیډر چې دی هیډر به زه راوالم هیډر په دې ځای کې اینډ شوی دی دا هیډر چې دا به زه د دې ځای کې نه کټ کړم او د کټ کولو سره به دا هیډر چې دی دې به زه دلته کې په دې هیډر فایل کې پیسټ کړم چې دا ما پیسټ کو نو اوس دې هیډر فایل کې چې کم دغه دی که زه اوس دا پیج څه دی گیمز والا پیج که گیمز والا پیج زه اول اسې ویزټ کړم گیمز نو د دې نه هغه ټول سټایلز رالو اوس په دا فایل کې دا به زه تھرو PHP انکلوډ کړم نو انکلوډ فنکشن چې دی PHP کې هغه داسې دی PHP انکلوډ او دلته کې د فایل نوم به ورله زه ورکړم فایل چې دی هغه دی په دغه کې انکلوډس کې په انکلوډس کې هیډر فایل دا هیډر فایل چې دی په انکلوډس کې کمپوننټس دی په انکلوډس کې کمپوننټس او په هغې کې هیډر ټیک دا زه اوس ریفریش کړم نو دې ته هغه هیډر چې دی واپس راغی ټیک ده نو د دې سره داسې کار وشو چې هیډر فایل چې دی هغه په دې یو ځای کې راغی که زه اوس دلته کې څه چینج کول غواړم نو مطلب دا چې دا به بیا چینج ته به ضرورت نه راځي نو دا هیډر فایل چې دا به زه په دې نورو کې هم په هیډر کې ایډ کړم ټیک ده بل چې دی بل پیج دا index.php د دې پیج هم زما ضرورت نشته گیمز فایل چې دی دا به هم زه کلوز کړم هیډر فایل کې زما کار دی اوس یو دغه چې دی په دې کې انکلوډ
ایوارډ پیج به زه کولا کوم د ایوارډ نه به هم زه هیډر لري کوم خو که موږ سوچ وکړو په دې ټول پیجز کې یو چینج دی دا ایډ بټن چې دا په دې باندې جدا جدا موډل دا بټن د ټولو بدل دل کې ایډ گیم دا بل کې چې دا هغې کې ایشو ایوارډ دا په بل کې ایشو آیټم دا دغه مختلف بټن دی یو ایډ پلیر دا نو دغه بټن چې دا په دې ټول هر یو پیج باندې بدل دا ټیک شو نو هغه بټن چې دا هغه به زه لرې کوم دا بټن څه ده دا بټن چې دا په ټولو کې یونیک ده نو دا بټن به زه دې ځای نه کټ کړم دا به زما په کار په دې هیډر کې په هیډر کې ایډ گیم بټن شو ټیک ده بیا چې دا دلته کې به زه دې هر یو ته کمنټ لیکم چې پته یې لګي دا به شي چې ایډ گیم ټیک دې ته به بل ته به زه کمنټ وکړم دلته کې دې له به زه ولیکم چې ایډ ایوارډ دلته کې به ایوارډ دا بټن زه پیسټ کړم دا د ایوارډ بټن شو ټیک ده او د دې نه دا نور هیډر چې دی هیډر به زه دې نه لرې کړم چې هیډر دې زه لرې کړم او سیم دغه فنکشن به زه ولیکم چې انکلود او انکلود به زه وکړم په دغه کې کمپوننټس PONENTS سلیش په دې کې بیا دغه په دې کې هیډر دی سوري په دې کې انکلودز دی includes په هغې کې components او په دې کې NENTS او په هغې کې header فایل موجود دی ټیک شو او دا به زه دلته کلوز کړم نو اوس په گیمز پیج باندې چې ما کلیک کو گیمز پیج کې هیډر شته اوس دا ایډ گیم بټن پکې دلته کې راغلی د دې سره به مونږ څه چل وکړو دا به صحیح کو برابر وکړو په اخره کې په پلیر ته لا نه دی راغلی دا هیډر آیټمز ته هم لا نه دی راغلی او ایوارډز که مونږ کولاو که ایوارډز ته راغلی دی نو اوس ایوارډ دغه هم دلته کې راځي او ایډ پلیر بټن اوس دلته کار نشته ټیک ده اوس دا پیج به زه کلوز کړم اوس بل ورپسې پیج په ایوارډ پسې چې دی گیمز دی گیمز کې چونکې ما الریډي کړی دی په گیمز کې شوی دی ټیک ده نو گیمز به هم زه پرېږدم په گیمز پسې ورپسې دی پلیرز د پلیرز نه به زه د پلیر دا بټن راولم دا بټن زما به کار ده ټیک ده دا به تې زه کټ کړم او دا بټن چې ده دا به زه دلته کې ولګوم دې له به زه نوم ورکړم چې ایډ پلیر ټیک او دلته کې دا پیسټ کوم او په دې دا نور هیډر چې دی دا زمانه دی په کار دا به تې زه لرې کړم دا به زه لرې کړم او دې گیمز نه به زه دا هغه راوالم دا به زه کاپي کړم دلته کې به دا زه پیسټ کړم هغه سیم کم دغه چې دی هیډر به دلته کې هم راشي اوس که زه گیمز پیج چې دی گیمز دا پلیر دی ټیک شو دی دا هیډینګ به چینج کو دا به پلیر کو دا به دلته چینج کړم دا پلیر دی ټیک ده دا پی پلیر داسې شو نو د دې سره دا هم چینج شو اوس یو لاست بل فایل پاتې شو بل فایل چې دی هغه دی دا سپورټس ایونټس دلته کې نه دی راغلی نو سپورټس آیټمز دی سپورټس آیټمز چې کوم پیج دی نو دې پیج ته به راشو په دې کې به یو کار وکړو چې دلته کې به هغه فایل پیسټ کو کوم چې زموږ په کار دی او د دې ځای نه به دا بټن لرې کو او دا څونه کوډ چې دی نور هیډر دا به ترې هم لرې کو ټیک ده دا به سیو کو او په هیډر کې به دا بټن هم دلته کې ولګو دې له به دا هم ورکو چې ایډ آیټم دلته کې به سپورټس کم آیټم چې دی هغه به راځي صحیح شوه دا پیج هم زه ریفریش کړم دا پیج دلته هم راغی اوس ایشو آیټم موډل به دلته کار کوي اوس به زه داسې کار وکړم چې په کم پیج کولاوي په هغې کې به دا بټنز شو کېږي او دا نور بټنز چې د دې ضرورت نه دا به نه شو کېږي نو دا چې دی دا پسې بیا په نیکسټ ویډیو کې وکړو تر اوسه پورې چې کوم دی هغه ټول یو هیډر راغی د دې اوس ماته فایده دا وشو لکه که دلته اوس د ډیشبورډ دا لینک چې کوم دی که نه که دا زه چینج کول غواړم نو که دا زه په ټولو پیجونو کې دی نو که دا زه اوس دا یو هیډر فایل ما اوپن کړی دی او زه دلته کې راشم دې دغه ته دلته کې به دا زه داسې کوم چې دلته به زه نوم ورکړم index.php چې زه اوس په دې باندې اول ما کلیک کوم بیا به ډیشبورډ پیج ته راتلو
نو اوس چې دی ما ایډیټ کړو چې زه په دې باندې کلیک کوم دی هوم پیج ته راځي نو اوس سیم شو په یو ځای کې ما چینج وکړو چې په یو باندې کې زه اوس چینج کوم نو د ټولو هغه هیډر چې دی په هغې کې به چینج کېږي دغه شان د دې که منیو چې ده هغه منیو موډال هغه په لاندې پروت دی نو هغه به هم بیا راولو دلته کې به منیو هغه کم لاګ آوټ موډال چې دی هغه به هم دلته کې ولګوم دا پسې بیا په نیکسټ ویډیو کې وکړو دا شته ډېره اوږدېږي نیکسټ ویډیو کې پسې